دی وی علامه ابوالحسن علي الندوي رحمه الله وی د اسلامي امت خلکو ویده کېږئ مه په دې ډېر بحثونه مه کوئ چې روا او ناروا دي دا د امت ضرورت. تاسو کې کوم طالب د چې غټ موبایل نه لرئ؟ کوم طالب غټ موبایل لري هغه لاسونه جګ کوي؟ څوک چې لرئ غټ یا هم دلته نه دي راوړي یا بېله مسله ده. کم طالبان غټ موبایلونه لرئ؟ اوس یې کوم نه لرئ؟ په شمار خلک دي کنه دوی نه لري. دا خو اکثره واړه دي پکې. زړه خو یې ده چې واخلي کېدای شي اخیستی به یې نه شي اقتصاد به یې کمزوری وي. ښه طالبانو ورونو اوس زه تا نه پوښتنه کوم چې غټ موبایل اوس نبی صلی الله علیه وسلم وی په بدن کې یوه ټوټه ده چې دا صالحه سي څوک صالح کېږي؟ که دا فاسده سي؟ طالبانو ورونو خیر ده د نوي عصر علماو خبرې واورئ. دوی ملحدین نه دي، دوی د اسلامي امت د نن حالت درکولی سي او نن حالت درکوي. نو دی داسې وایي ابوالحسن علي الندوي وی نن عصر کې اعلام رسنۍ میډیا چې ده دا د زړه حیثیت لري. اذا صلح الشعب كله واذا فسد الاعلام فسد الشعب كله. که میډیا طالبانو فاسده سوه ټوله میډیا مو کفر ته ور پرېښودله، رسنۍ مو چا ته ور پرېښودې؟ کفر ته مو ور پرېښودلې. بیخي موږ هېڅ نشریات نه کول، ټول مو دوی ته ور پرېښودلې. نو دا ټولنې اوري که یې نه اوري؟ چې تاسو بزرګانو کې په 90% اوري نو عام انسانان به څنګه کوي؟ اوري که یې نه اوري؟ نو چې اوري نو هغوی د خزانې به له چا نه ډکې شي؟ نو چې میډیا فاسده شي ټول راتلونکی نسل څوک کېږي؟ فاسد کېږي. او که میډیا ته موږ مبارزه وکړو د دوی د مبارزې نه د موږ مبارزه څوک شي؟ قوي شي. سم کار ورته وکړو، علمي کار ورته وکړو، دومره پرمختګ ورته وکړو چې د میډیا ټوله موږ د میډیا داسې کړو چې ټوله میډیا د پښتو د فارسي څوک صالحه کړو. چې صالحه مو کړله طالبانو راتلونکی نسل بیا څوک؟ اذا صلح الاعلام صلح الشعب واذا فسد الاعلام فسد الشعب. تاثیر پې کوي که نه پې کوي؟ تاسو طالبانو ورونو تیر جهاد کې چې موږ تاسې دا هغه کوو څه ورته د رسنیز فعالیتونه کول، انسانان دې موږ څومره ملګري ول که نه؟ یعنې دا ملګري مو څومره را ډېر سوي ول په هغه باندې. عمره د دنیا نه به مو انسانان دې ته را جلبول چې موږ درځو او جهاد کوو د روان یو ولاکه پاتې سو. نو نورې دنیا کې د انسانان په هغه د رسنیو له لارې نه داسې په جذبو راغلل، په انقلابونو به راغلل. دا اوس کوم جهاد چې روان ده که نه پوهېږئ؟ خو نو که دې کې دا رسنۍ تر ګل کوي طالبانو جهاد ګل کېږي، قسم کوم ګل کېږي. خو څومره چې رسنیز فعالیت ډېر ورته اوسي هغه جهاد نورم ګرمېږي. د الله په خاطر وکوئ. علماو دغه نارې چې روا ده که ناروا موږ ته معلوم ده. تاسو د امت حالت وګورئ، د امت راتلونکی 50 کلنۍ حالت وګورئ. که چېرته میډیا کفر ته ورپاتې سي اذا فسد الاعلام فسد الشعب كله. ټولنه به ګوره درنه لاندې سي. بیا ټولنې تا واک ته نه راځي چې ټولې دښمن خبرې ورته کوي. او که چېرته دا صالحه سي صلح الشعب كله. دا شعب خو لا څه کوي چې له سرحدونو نه باندې شعبونو کې به انقلابونه را پیدا سي، دی به د اسلامي امت دی په حرکت باندې راسي او بیا اسلامي امت ته هغه میندې او هغه مسلمانان چې امیدونه لري بیا به په دغه هغه باندې کینی چې بیا د اسلام بیرغ راسي او د موږ په کور باندې مو ورپیږي.